السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو مینوالو تاسو څنګه یې خیې امید لرم چې خبر یې انشاءاللہ اللہ پاک مو خو خار او آباد ساته ډیر ټایم بعد تاسو په خدمت کې دا پینټینګ خیالی درې سوات چې زمون په علاقه کې چارسدہ کې ورته خیالی وي د خیالی د مازیګری ټایم او دا د خیالی مخکینی تصویر دی یعنی ډیر ټایم مخکې د سیلاب نه هم مخکې 2005-04 ٹائم کے نو دا چکم موسم دے دا سپرلی موسم دے او پاگے کے بیا مازی گرے دے دا نور زیڑے دے نو دا اریز اوم ڈیر خکولی ویور کئی داغ ٹائم کے بل دا خیالی پاگاڑا باندھ ڈیر خکولی دا سپرلی ڈیر زبردست ہوا لگی آگا احساس سرا دا خور و خشتہ شانتی بوئی ہوئی کچا کچا بوٹی را ختلی ہوئی شڑشم ہوئی او خرول اوم چکم دے نو یو ڈیر خکولی انداز سر دا اللہ پاک د قدرتونو نظارې پیش کړي او دغه شانتي چې کوم احساسات دي نو په دغه پینټینګ کې موږ ټول خو نشو راغونډولې خو بهر حال د هغې څه ناڅه حصه هر یو آرټسټ خپل احساسات دا چې کوم دی نو په پینټینګ کې پیش کړي نو ما هم داس او اسم مطلب دا دی چې وجعلنا من الماء كل شيء حي اوبو سره الله پاک هر څه ته ژوند ورکړی دی او د اوبو غاړه او مازیګری نو بس ما خپل احساسات په دې کې په کینوس باندې چړو کړی دي ستاسو په کمنټس کې ستاسو په رائے باندې بچی کوم نو پته لګي چې دا پینټینګ څنګه شوی دی یا دا منظر کشي څنګه شوی دا دعاګانو کې مو یاد ساته الله پاک مو خاد او باد ساته الله پاک زمونږ دا وطن د امن کې هواره جوړه کی او پاکستان زنده باد